Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masar malang. Che jangiri sara taluk sati. Yo der kha gulukar, der kha shair. Aw de pakhto jibe sare taluk ho. Aw de duniya na rukhsat cho. De dere mudina zama نه دی یاد چې دی د پښتو ژبې له بیکار کو خو هغه ټکي به ستایل چې کوم هغه پښتو سره ډچو داسې پوچا شاعري چې کوم دی نه د خلکو مانی نو ستې خپل آواز غږ چې کوم دی هغه به ډېر خوږ آواز او یو ډېر ترتیب سره کار وکړو نو داسې عیاشي ګاڼې ملګرو د دنیا نه رسخت چره نه دوه مرز ده جنگیری سره تعلق ساتو په سکرین باندې تاسو تصویر صحیح کوئی په دې ټیم کې تر هغه کې مخ کې کدی خیال کړو ټپې مصری کړې وي هغه ډېر په سوچ باندې کړې وي ډېر ښکلې وي زمونږ په اسلام کې دا شی نشته خو بس هغه تقدیر داسې لیکل شو بیا بکرای مکرای کې د سو وخت پورې کار کو د راشه مکمل پر غوړو غوس پی اخر کې یو تاسو به کتلی وي ویډیو ډیره زیاته کړ شوی وه بیا ډېرو ملګرو ته پته نه وه چې دی چت د پاسه هغه چت نه راپریوتی او ملای ملای چې کوم دی لګېدلی وه د ملا ګزارې چې کوم دی ډېر زیات په تکلیف کې وو سټ نو د ځکه چت نه راغورځېدلی وو کافي منزل کې هسپتال کې وو ډېر وخت خپل خاندان پرې خپل کوشش وکړو خو بس الله ته به منظوره نه وه د دنیا نه رخصت شو نو ملګرو زما نور هېڅ مقصد نشته د خبرو مې شارټ کې کټ کوم زما مقصد دا دی چې د انسان هېڅ پته نه لګي څوک څنګه کار کوي څوک څنګه کار کوي خو چې انسان ښه وي د هغه اخلاق مزیدار وي نو کوشش کوي چې د دغه خلکو ته دواګانې وغواړي او که د ده نه سم ګناه ګناه شوي نو الله دې ورته هغه ځای ښایسته کې ټولو مسلمانانو سره سره ستاسو ټولو مسلمانانو سره مشر و او زمانه نه په دې باندې ویډیو وه او دا سړی ډېر زبردست و که چا سره ملاقات شوی یا چا سره ناسته پاسته شوی نو هغه ته به ډېر زیات پته وي ولې چې هغه ته هر انسان ناسته پاسته وکړي نو اندازه ورته ولګي ملګرو د دې لپاره سپیشل دواګانې وغواړئ که څوک ورسره خوږ شا کې نږدې وي یا داسې ملګري تکړه وي د دې کور سره کانټیکټ کوي یا دا کوي نو باقي د جهانګیر کې تاسو چاره هم تپوس کوي نو باقي د ایلډر سر یو شی ورته نو زما دا میسج چې بیا را ملګري خبر شي چې څوک د فین و ډېر نو که زما نه خبرو کې څه غلطي شي نو معذرت کوم ویډیو نه ډېره شیر کوي او لاندې ورته ولیکئ چې الله دې وبخي ډېره مننه کوم اجازت غواړم د الله